سره ډیټا په او قسمونو کې مونږ کمپیوټر کې ګیون کوو کاغه آډیو دا کاغه ویډیو دا کاغه میکس دا کاغه الفابیټک دا کاغه الفا نومیرک دا او هغه مونږ سره نمبر دی نو مینز ډیټا مونږ سره څه شیر ڈیٹا چکن نے ہمیشہ ہر ہر شیز چاگا مونگ کمپیوٹر کی گیون کو ہر ہر انفارمیشن چاگا مونگ کمپیوٹر کی گیون کو او دا گیون نبات اگا پروسیس کی گی او دا پروسیس نپس چکن دے اگا یو میننگ فل انفارمیشن ور کئی نو اگی تا مونگ سو آئیو اگی تا چکن نے مونگ ڈیٹا وائیو خو یاد ساتھ ای ڈیٹا بانے مونگ نے ڈیسیجن اخیستے شو او نا چکن نے سا ایکشن پا دے بانے اخیستے شو مطلب دارے چی ڈیٹا جسٹ ان جسٹ صرف دا ریکارڈ مینٹیننگ دا پارے سمالے گی بلکہ ڈیٹا چکن نے مونگ سر سکی گی ڈیٹا چکن نے انڈیپینڈنٹ دا پا ڈیٹا بانے مونگ ہس انحصار نشو کولے او ڈیٹا مونگ سر چکم دے یو پراپر طریقے سر چکم دے کی گی نو مینز ڈیٹا صرف او صرف مونگ ریکارڈ کولیکٹنگ دا پار استعمال ہو او ریکارڈ چکم دے مونگ سکو ریکارڈ چکل مونگ مینٹین کو نو دا ریکارڈ دا مینٹیننگ نپس چکم دے مونگ پل ریکارڈ یو پراپر طریقے سر چکم دے ہینڈل کو چکل مونگ خبر راشی دے انفارمیشن ٹیکنالوجی مینز زمونگ ٹولا خبر پس وان سٹارٹ وا زمونگ خبر چکم دے ٹولا پا انفارمیشن ٹیکنالوجی وان سٹارٹ وا مینز مونگ صرف دومرا پروف کول چ آیا دا انفارمیشن ٹیکنالوجی زمونگ انفارمیشن دا یو جن ابلی تا ٹرانسفر کئی دا انفارمیشن سے شیرے دا معلومات سے شیرے او چکل انفارمیشن واس ٹیکنالوجی سر یوزیشن اس سے چلو شی نو مینز ارے خبر نا مراد دارے چی اباؤٹ دا انفارمیشن ٹیکنالوجی مونگ چی کم دے دیرے خبر ہے تریو کی مطلب دارے چی زمونگ کم ٹاپک دے اگا اصل ٹاپک زمونگ چی کم دے اگا انفارمیشن ٹیکنالوجی دے مینز دا انفارمیشن ٹیکنالوجی پا وجہ باندے مونگ چی کم دے دلتا اویل چی مونگ سر انفارمیشن کتا سو انفارمیشن میننگ اچھت کی روی تا معلومات ویلے کی گی between powerful چھ کم مونگ decision دا پار استعمال ہو او پا کم مانے چھ کم دے مونگ sure you like for example پا data information کی بتاسو فرق single page جانے پا data information کی easily تاسو فرق page جاندے شئی single پا page جانے نو دیر easy اور آسان طریقہ را like for example زتا اس تو ویما چھ زبا نن خام خا lecture کوما دا خام خال تا سشو کئی دا خام خال تا انفارمیشن شو کئی انفارمیشن امین دا دے چی دل تا دے سکئی دے دل تا چی کم نے امکان نشو کئی بلکہ دل تا سختے سرا شوئنگ کی گی چی آو دا کار با خام خا کی گی نو دا کار چی خام خا کی گی نو دیتا مونگ انفارمیشن وایو پری بانے مونگ شو وریو خو کفار اگزمپل زویم چیزا کی دیشی نن لیکچرو کم کی دیشی نا مراد دا دے یا با اکم یا با اونکم نو مینز دا گا ٹائم کے چکم دے یس نو کوششن زمونگ راجی نو چکل ڈیٹا مونگ سر پروسیس شی نو دا پروسیس نا پس چکم دے دینا پاورفل میننگ فل انفارمیشن جوڑ شی نو مینز مونگ دلتا وایو انفارمیشن ٹیکنالوجی نو ٹیکنالوجی ستا ویلے کی گی چی پکم کی سائنٹیفک نالوجی ٹیکنالوجی ستا ویلے کی چی پکم کی سائنٹیفک نالوجی لکا فار ایگزامپل زبا جنرل ایگزامپل دا سولے در کما کمپیوٹر کمپیوٹر مونگ سر شیرے کمپیوٹر مونگ سر یو ٹیکنالوجی دا موبائل یو ٹیکنالوجی دا نو مینز انفارمیشن دلتا سا کردار دے انفارمیشن ٹیکنالوجی نا مراد دا دے چھے انفارمیشن ٹیکنالوجی is the technology that compute that uses compute with high speed communication link to spread information from one place to another place information plays an important role in our field of life information information is improve the standard of life means information technology the insan zindagi standardized ki insan zindagi ki standard jud ki no means are khabar na murad da de che information technology information ka tau zan la consider ki the information world no information world mung sara just malumat ta vele ki ki lekin information chikal technology sara use shi no matlab har haga technology aga technology cha ga stai information the yojana balzita quickly fastly and accurately said kai nudita mung chikam ne so ayo dita chikam ne mung information technology wayo no means information technology mung sa computer razi mobile razi notebook computer razi mainframe computer super computer ai artificial intelligence da si mung sa chikam ne mukhtalif qisma technology mung chikam ne pade ke istemal ho aw khpal information the yo place na bal place ta quickly and fastly chikam de mung sakau mung chikam de send kau no matlab the information technology zamung pa life kisa kirdar de zamung pa life ke da kirdar de che kalab pa khwa zamana ke khalq chikam de for example message transfer kolo ya ba chikam de yo information bacha ta milave de no aga time ke baghi letter likalo its mean chage tamu khato kitabat wayo pa english ke orta likhi ki documentation tehriri karna laka matlab dare pa khwa ba khalq chikam de pa khbal hand bandi letter likalo aga letter be envelope ke bandulo او
او انویلپ نه پس بچ کم دی هغه دی زینه سینڈ کې دو نو دغه انویلپ هیز پروټیکشن نو دغه انویلپ چاپلار کې کتم شو دغه انویلپ د نور کې دیم شو دغه انویلپ مونږ سره چې کم دی خرابې دیم شو دغه انویلپ چې کم دی مونږ سره کې شو مختلف قسم چې کم دی ډیس ایڈوانټیج کې دی شو نو مینز دغه خبر نه مراد دارې انفارمیشن ټیکنالوژي زموږ ډیر لری فاصله په یو پراپر طریقې سره چې کم دی پاسیبل کې کنن سبا تاسو ګورئ دی دنیا نه یو ګلوبل والج جوړ دی کنن تاسو ګورئ دی دنیا نه مونږ سره یو ګلوبل والج جوړ دی ګلوبل والج مین دارې چې دا ټوله دنیا انسان چې کم دی په یو کمپیوټر کې دن نه کتې شي که تاسو ګورئ نن سبا تاسو ډش استعمالوئ نن سبا تاسو ټی وی استعمالوئ نن سبا چې کم دی مختلف قسمه تاسو ایڈوانس ټیکنالوژیز استعمالوئ او د هغه ټیکنالوژي په هیلپ باندې تاسو ته مزید د ټول ملک باره کې چې کم دی انفارمیشن ملاوېږي نو دا انفارمیشن چې تاسو الی دا انفارمیشن چې کم دی تاسو ګین کوئ نو دا ټول مونږ سره د ټیکنالوژي په وجه باندې کېږي نو مین زره خبر نه مراد دارې چې انفارمیشن ټیکنالوژي هغه ټیکنالوژي ته ویل کېږي چې کم ستا انفارمیشن د یو ځینو چتې او په بل ځای چې کم دی استي نو سمپل مونږ داسې ډایګرام جوړ کړی و چې مونږ سره څه شی دی مونږ سره چې کم دی یو پی سي دی او دا مونږ سره کنیکټ دی بل پی سي سره مینز زره خبر نه مراد دا چې دا مونږ سره پی سي 1 دی او دا مونږ سره چې کم دی پی سي 2 دی مینز دا پی سي 1 تاسو کنسیډر کړئ چې دا مونږ سره په پاکستان کې دی او دا کنسیډر کړئ چې دا مونږ سره په انډیا کې دی مین زره خبر نه مراد دا چې دوه ډیفرنٹ کنټریز دي اوس بس پاکستان نه انډیا ولا سره څنګه خبرې کوم کنه کیګم بسنګا زب خپل انفارمیشن څنګه شیر کوم نو د دې باره کې بل څه کوم د دې باره کې بل تاسو یو سورس استعمالوم سب استعمالوم سورس او هغه سورس مونږ سره چې کم دی هغه مونږ سره د انټرنیټ انټرنیټ یو د کمیونیکیشن ذریعہ ده مطلب دارې دې جن تاسو انفارمیشن چې کم دی څه کوي دې جن تاسو انفارمیشن دی علی او هغه انفارمیشن چې کوم دی دیزینه سند کیږي او د سند نه پس د دې چینل په ثرو باندې د دې چینل په ثرو باندې مونږ څه کوو د دې چینل په ثرو باندې دا میسج مونږ سره د سیستم نمبر 2 ته ترانسفر کیږي او د دلته څه کوي د دلته دا انفارمیشن چې کوم دی مونږ سره ریسیو کوي د ریسیو نه پس مینز دا ری چې هغه انفارمیشن د تراشي او راتګ نه پس چې کوم دی ایزیلی هغه اکسپټ کی او د اکسپشن نه پس چې کوم دی هغه په یو پراپر طریقې سره یو کار وکي نو اټس مین دا چې کومه پوسیبিলিټی شو د دې درمیان کې د ډیفرنٹ کنټری درمیان کې دا مونږ سره within second possible شو within second مین دا ری چې مطلب په خوا په ورځو په کلونو باندې دا ډیټا سینڈ کیدا نن سبا هغه فاصله په سیکنډونو کې مونږ سره پاسیبل شو وجه صدا وجه دا چې زمونږ په لایف کې ایڈوانسمنٹ راغو ز انفارمیشن ټیکنالوژي زمونږ چې کم دی سټانډرډ جوړ کو د لایف اټس مین زمونږ په هر یو فیلډ کې کاغه میډیکل فیلډ دی کاغه انجینیرینګ فیلډ دی کاغه کمپیوټر ساينس فیلډ دی کاغه انیثینګ فیلډ دی نو دیس وای چې د انټر کنیکشن اف کمپیوټر انیبل پیپل ټو سینڈ اینڈ ریسیو انفارمیشن د انفارمیشن کین بی ٹرانسفرڈ فرام ون پلیس ٹو another place quickly and easily out the world has become a global village due to information technology oh it means that the people living in a village as we know they are living in a village it means that as the people are living in a village means kata so gore no mukhtalif kisam mung sara chikam ne khalak mung sara chikam ne pa duniya ke pa world ki usigi aw da aga world na chikam ta so gore no da gi da yo yo shiz da yo yo shiz information chikam ne age ta send ki gi aw aga receive ki gi aw easily aga khpal masla aga problem chikam ne solve kole shi no means zare khabar na murad da de che dal ta information razi aw da technology pa wajban mung sara yo jina bali ta transfer ki gi da de protection hum shtare aw da mung sara chikam ne yo proper tarike sara chikam ne mung sara manage ki gi no دا څه خبره کوي چې انفارمیشن ټیکنالوژي مونږ سره چې کوم دی د دوو ورډ چې کوم دی کمبینیشن اس مینز د دوو شیزونو مونږ سره جوړه ده نو دلته دا څه ډیفینیشن کوي د مرجنګ اف کمپیوټر اینڈ کمیونیکیشن از کالډ انفارمیشن information technology means deal the information technology pa yo simple alphas ke chikam de present kai the which the merging of computer and communication is called information technology means deal the da khabar kai chi information technology ki mung sara tool na important role chikam ada ki gi aga mung sara da dwa device pa thru wani ki gi yo mung sara communication devices di aw yo mung sara chikam de computer de no be the information technology mung sara chikam de yo subject mung teach ko pa ICT mung sara se share
ICT mung sa chikam ne information and communication technology. That means pa DIT ki au ya chikam ne pa first year ki rumbe chikam mung subject teach ko aga subject about zamung the information and communication technology. Matlab mung information deliver kul waru, information send kul waru, pal information dunya ta khul waru, outside world ta mung pal zan mashawrul waru. No da mung sakau da chikam ne mung pal information ralu au the communication pa media wani, it's mean pa media wani mung pal chikam ne sakau mung chikam de publicity ko no means are khabar na murad dare che information technology chikam de dir lir lir fastly aw ghat ghat manzilu na chikam de mung ta asan ka tolo na ghat benefit chikam de aga mung sar de business ke de business mean karobar ke de lagata so go rei no mung sar chikam de karobar kata so go business nan saba kasb pakistan ke nasti business pa america ke kai nan saba chikam de kasb pakistan ke nasti business pa china ke kai aw da ha gashi da profit the loss yo second chikam de agar record pa proper tarike sara milavegi nan saba kata so account section ho gore education ho gore da gashi medical fields ho gore it's mean har je ki the field pa har yo the zindagi pa har yo field ke chikam de mung sa the information technology istemal ki gi no pa information technology ki mung da well che data se shis de aw data kala process hi information singer ho ji no di pura yo diagram yo pura structure ba chikam de inshallah mung draw ko so next lecture ke inshallah mung da wayu che information data zi computer ta aw aga computer process kai aw the process na pas chikam de mung sara information chikam de din roji no aga information singer roji dari pames ke kam kam amal kegi aw singer kegi no inshallah next video ke bia milavegi.